حدیث مبارک کې راځي یو سړی دی اوږد سفر یې کړی دی. څومره سفر یې کړی دی؟ د دې پاکستان نه تللی دی سعودیه ته، په حرم شریف کې کعبې ته مخامخ ولاړ دی. دومره اوږد سفر یې کړی دی. اشخص اغبره ببر سری دی، دوړې پې الوتې دي، په یو احرام کې دی، یوه اوږۍ بربنډه ده او حرم کې ولاړ دی او لاسونه یې اسمان ته اوږده کړي او جاړي او څه وایي یا ربي یا ربي یا ربي، وا ربه زما وا ربه زما وا ربه زما. بیا هم د دغه انسان دعا الله نه قبلوي. ګوره چې سړی د مسافر دعا نه د الله تبارک وتعالی نه رد کوي. حدیث مبارک کې راځي د مسافر سړي دعا الله نه رد کوي. دی په زړه باندې ډېر غمجن دردمند دي، نو د دعا الله نه رد کوي. یو بل د سفر کړی دی، دویم دا دی چې ببر سر دی، دوړې پې الوتې دي، لاسونه یې اسمان ته اوږده کړي دي، جاړي. ما ته چې ورته ګورو نو زمونږ پې څه راځي؟ ترس راځي. خو الله تبارک وتعالی ته دی جاړي او بیا هم الله دعا نه قبلوي. ولې نه قبلوي؟ حدیث مبارک کې راځي ومطعمه حرام، ډوډۍ د حرامو ده، ګېډه دننه د حرامو ډکه ده، ومشربه حرام، اوبه د حرامو دي، وملبسه حرام، جامې د حرامو دي. په حرم کې ولاړ دی خو په بدن چې کوم احرام دی دا هم په حرامو پیسو اغستی دی. حج له تللی دی، عمرې له تللی دی، حرامو پیسو تللی دی، هغه احرام یې پکې هم په حرامو اغستی و. نو حدیث مبارک کې راځي ومطعمه حرام، ډوډۍ د حرامو ده، ومشربه حرام، اوبه د حرامو دي، وملبسه حرام، هغه کپړې چې په بدن دي هغه د حرامو دي. نو فانا یستجاب لذلک، الله د کوم طرف دعا قبول کړي؟ د کوم طرف دعا الله قبول کړي؟ نو د دعا د نه قبلېدو لویه وجه هغه دا ده چې زمونږ روزي حلاله نه ده، زمونږ ډوډۍ حلاله نه ده. نو که یو انسان دا غواړي چې زه د مستجاب الدعوات جوړ شمه، چې الله دې زما دعاګانې قبلوي، زه یو داسې سړی جوړ شمه چې زما دعاګانې دې الله تبارک وتعالی قبلوي، نو بیا دې داسې کوي چې دی د خپله ډوډۍ څه کړي؟ حلاله کړي، خپله روزي دې حلاله کړي. دویم زمونږ دعا چې نه قبلېږي د هغې دویمه وجه څه ده؟ دویمه وجه چې ده نو هغه زمونږ عدم یقین دی، د یقین نشوالی. الله تبارک وتعالی خو زمونږ سره دا وعده کړې ده چې ما رابلی او زه به ستاسو دعاګانې قبلوم، ما رابلی او زه به ستاسو دعاګانې قبلوم. او زمونږ دعا ولې نه قبلېږي؟ نو هغه نشوالی د یقین دی. یقین زمونږ کامل نشته. دعا غواړو دعا، خو یا خو توجه نه برابر. دعا غواړو په مزغو کې او په ذهن کې خو بل کار چلیږي، صرف د خولې الفاظ وایو، سوچ خو بل ځایي. په خولې باندې دعا غواړو، سوچ خو بل ځایي، ذهن خو بل ځایي، هسې د خولې هغه رټه خو یاده کړې د هغه یادو. دویم دا دی چې یقین خو نه، دعا غواړو دا وایې مړه هسې نه قبلېږي، دا به قبوله شي یا به قبوله نه شي، نو نه قبلېږي. نو حدیث مبارک کې راځي، حدیث قدسی دی، الله تبارک وتعالی فرمایي زه د خپل بنده د ګمان مطابق د سره عمل کوم، زه د بنده د ګمان مطابق د سره کار کوم، څنګه چې په ما چا ګمان وکوم دک شانتې ور سره کوم. نو موږ دعا غواړو، یقین خو نه، یا به قبلېږي یا به نه قبلېږي. خو الله وایي ته وایي چې نه قبلېږي جو نه قبلېږي، نو ته وایي چې نه قبلېږي جو نه قبلېږي، نو ستا په ما دغه یقین دی، ستا په ما دغه ګمان دی. حاجی سے بھی، قاری سے بھی، مولی سے بھی زه یو خبره وکړم او ستا په یقین نه، زه درته خبره وکړم ستا په یقین نه، نو زه خفه شم که نه. زما دې ګیري ته وګوره، دې پټکي ته مې وګوره، وګوره دې زما په خبره یقین نه کوي، بیا هم نه کوي، خفه کېږم پې که نه. یو معتبر سړی دی، حاجي صاحب دی خبره وکړي، ته یاره یقین مې پوره نشته دی، نو هغه به سخت خفه شي به دې خبره که نه، په ما هم اعتماد نه کوي. نو الله تبارک وتعالی فرمایي زما نه دعا غواړه زه یې قبلومه،
ټیک شو کنه او زمونږ په یقین نه یا به قبلېږي یا به نه قبلېږي الله به خفه کېږي که نه خفه کېږي زما په خبره چې څوک یقین نه کوي اعتماد نه کوي زه خفه کېږم نو الله وایي زه یې قبلوم زما ستا په یقین نه نو الله به نه خفه کېږي الله په د دې نه زیات خفه کېږي نو یو دا دی چې زمونږ دعاګانې ځکه نه قبلېږي چې زمونږ یقین برابر نه دعا چې غواړي داسې دعا غواړه وایه ما غوښتې ده او الله راکړې ده داسې یقین جوړ کړه داسې کلک یقین جوړ کړه زمونږ کومه مدرسه کې چې ما دوره حدیث کو پیر سیف الله خالد نقشبندي صاحب هغه مونږ ته د جمعې په شپه باندې وعظ او نصیحت پکاو نو هغه مونږ ته دا خبره وکړه چې په الله باندې یقین کلک ساتئ کوم دعا چې په کلک یقین سره وکړې شي او د زړه نه وکړې شي هغه الله تبارک وتعالی قبلوي خپله واقع بیانوله وایي زه تللی وم حرم ته عمرې له تللی وم دا خپل بچي مې هم د ځان سره بوستي وو د هغه یې وړوکی زوی ما نه اوس نوم یېر دی وایي دی راته هلته ډېر سخت بیمار شو وایي ډاکټر له مې بوستو نو ما ته وایي چې دا دې څه دی ما ورته وایي چې دا مې زوی دی هغه نور څه ونه وي زما یې ملګرو ته وایي چې یاره دا ماشوم مشکله ده چې پاتې شي دا ډېر سخت بیمار دی خو بهرحال زه به خبره پوه شوم وی رالم او د کعبې کې د میزاب ته مخامخ کېناستم او په جړا شوم او الله ته مې لاسونه اوچت کړو وی ما وی چې الله خلک خو دلته دې له راځي چې ځان سره څه ووسم الله ته رانه هغه شته اخلي زه خو دې له راغلی وم چې ستا د در نه به وړه کوم الله ته خو رانه دلته هغه زوی اخلي وی ومې ژړل او دا دعا مې وي د زړه نه راووتله د سترګو نه مې اوښکې وبهېدې ټیک شو وی ساره بیا ما هغه بچی بوس ډاکټر له معاینې له چې بوس بیا حیران شو وی ما ته وایي څه دوایي دې ورکړه څه چلو شو ما وی چې خو بلکل صحتمند دی هېڅ چل ونه نشته دی روغ رمټ دی ما ورته وی چې بس ما ته علاج معلوم دی او ما ورله علاج وکړو د الله په دربار کې نو ګور دعا کې یقین او د زړه د اخلاصه دعا ته غواړه الله تبارک وتعالی بیا څه کوي قبلوي